د سپین بولدک چمن لارې له تړل کېدو وروسته تازه پاکستانی ځواکونو د تورخم دروازه د خلکو او سوداګریزو توکو پر مخ تړلې چې له امله یې سوداګرو ته میلیونونه افغانۍ مالي زیانونه اوښتي دي. افغان سوداګر پاکستان له افغانانو سره په دوه مخي چلند تورنوي، زیاتوي په کراچۍ او نور بندرونو کې د افغان سوداګرو مالونه درول چې د خرابېدو په حال کې دي. دا موږ ته د پاکستان لخوا بیا وایي لارې خوانه ضربه ده، کچیر دې ته زر د حلار پیدا نه کی او د پایټکی کې نګ دی د مګه دلته د فروټو وخت ده، د سبزی وخت ده، او بل دلته وضعیت بحرانی حالت ده، مګه اقتصادي ناورین سره مخ یو. متاسفانه د عام خلکو ته ډیر زیانونه رسیږي او عام تجار لپاره ډیر زیان رسیږي، ځکه چې اوس مهال تقریبا 2500 کنټینران تش کنټینران په مرز کې بند پاتې دي او هر ورځ اوربندې تر 180 ډالر د تنشن او د مرچ راځي. نو اخواته په کراچۍ کې متاسفانه چې د ترانسپورټیشن کمښت سره د مشتجر مخامخ دي. سوداګری خونه هم مني چې پاکستان تل د افغانانو پر وړاندې ستونزې ایجاد کړي او سوداګرو ته درانه مالي زیانونه اړولي دي. بنادر اشرا کشور دوست په همسایه پاکستان بروی افغانستان بسته کرده، تاجر و سکتور خصوصی ما دوامدار اجناس و امتعه چون میوی تازه و ترکاریشان خراب شده در اونجا از بین رفته و ضرر زیادی متوجه افغانستان و تاجر افغانستان شده. در تورخم دروازه سربیره در سپین بولدک تړل کېدو هم سوداګری اغیزمنه کرده ده. بل دا چې دا هر کار کېږي یدوازه بندیږي که پاکستان بدی، که پاکستان بدی، که ایران بدی، امی لکه چه بدی، مخ بندی، که تاجکستان توی بایی دری ورز مخ بی مشتا آد را دی چون مرانه رو نشکو، مش کاریگر جواب کو، ساتی خوشنو کارګر به کار نه استي. موږ په طالبان باندې ډېر خوشاله وو، نو چې دا رقم ستونزې دا رقم دغه موږ به چانه ته چشمې سړي په خلاصو کورو کرایې را پسې روان دي، خیر به موږ څه وو ستونزه خو د پاکستان حکومت جوړه کړې ده چې دروازه بندي. په همدې حال کې د اسلامي امارت مسؤلین وایي په ستونزو خبر دي او ډېر ژر به له پاکستاني لوري سره د شته ستونزو حل پیدا کړي. بولدک د کندهار مسؤلینو له لوري څخه لار د دې لپاره بنده شوې ده چې هلته د هېوادوالو په تګ راتګ کې ډېرې زیاتې ستونزې وي، نو کله چې دغه ستونزې په اساسي ډول باندې هوارې شي انشاءالله لار به بېرته خلاصه شي. او همدارنګه د تورخم په برخه کې هم تر اوسه وروستي دقیق جزئیات موږ ته رسېدلي نه دي، ولې متاسفانه پر دغو لارو باندې زموږ د هېوادوالو یا د تجارانو تګ راتګ ستونزې لري او شکایتونه زیات وي. اسلامي امارات په دې لټه کې د تګ راتګ او د مالونو د انتقال په برخه کې لازم سهولتونه مهیا سي او وروسته بیا لار خلاصه وي. دا مهال په سپین بولدک او تورخم کې ګڼ شمېر افغانان انتظار باسي چې پښتونخوا او پاکستان ته واوړي، خو یادې لارې د پاکستاني ځواکونو لخوا تړل شوي دي.